السلام علیکم ګرانو کتونکو تاسو د وخت کې ګورې آر جی ریاض علی مومن او ما سره ناز چې کوم د موږ ډېر زیات سینیئر محترم موسٹ ریسپیکټیبل ډاکټر حیدر علی مومن او سر ډېره بوده بعد چې کوم دې سره موږ ویډیو جوړو خو دنه خبرې اورو لکه نور کله به تاسو زموږ ویډیو ګورئ خو هغه سمپلی چې کوم دی لکه مطلب یا ورسره سونګ وي یا ورسره نور سپورټ وغیرہ وي نن به را سره ډاکټر صاحب خبرې کوي او ولې جی بہر زمال خان سلام قبول منظور کی اللہ مڈیر قدر من ساتھ دارا تو وہی دام فلٹر لگے ہوئے گئے مال اسموں کو وہ اللہ فلٹر سنگ نہ لگے فلٹر وغیرہ تو نہ لگے تم فلٹر لگے نہ کم زمبیٹی لگو شکیلا ہاں ہاں نو دا اختر مبارک باد تو یو او دچ سنگ خبر او کلا ڈیر دا خوشالی موقع دا مطلب دا اختر دا خوشالو پدا موقع باندې دی راضی او ڈیر خوان دو کی ماشاءاللہ دی پشن خپلی او تکڑا کشران راضی او مغل دا خوشالی نور میو بڈبل کی یو بس ناس تا پاس گوڑے رکھا خبر دا نو نیازلی ډیر مهرباني د شکیل ډیر زیات مننه کوم قدر مند سی ډیر مهرباني ډیر مهرباني او زمونږ پهلنې سوچ دا ویل کما شکیل چون کې د اختر پروس پروګرامي مونږ ول نه دا پلانینګ جوړ کړی چې مونږ به خیر سره دلته غرمې لزان را رسو چون کې دا ډاکټر صاحب کوم دې مونږ د سره ملاقات هم پدې موقع باندې کی چون کې دا خپل مصروف وي پدې وجوانی بهرحال د ټولو کتونکو ډیر شکریا او ډیر زیات مننه.